د حج او اوقافو وزارت وای چې ملا مجیب الرحمن انصاری چې څو ورځې وړاندې د نظام خلاف خلک راپارولی وو او د نظام سره همکاري کبیره ګناه بللې وه، نه دی حاضر شوی چې د هرات له علماو سره په دې څرګندونو علمي مناظره وکړي. ملا مجیب الرحمن انصاری چې په هرات کې یې سختې افراط ګرایۍ ته مټې رانغښتې دي، تېره ورځ یو ځل بیا خلکو ته وویل چې د حکومت په وړاندې عملي قدم اوچتول روا دي. ده په رسمي ډول خلک د حکومت په خلاف پاسون ته وهڅول. ملا مجیب الرحمن انصاری د دین له ادرسه څرګندونې کوي، خلک پاروي، خو بیا د همدې څرګندونو د سپیناوي لپاره هیڅ ډول علمي مناظرې ته نه تیارېږي، خپلې خبرې کوي او بیرته په خپله درګاه باندې ننوځي. د هرات والی څو ورځې وړاندې د انصاری د څرګندونو په غبرګون کې وویل چې حکومت به نور د انصاری په وړاندې د خوشتندارۍ څخه کار وانخلي. د بلې خوا د افغانستان د ملي امنیت ویان هم په دې اړوند د تحقیقاتو د پیل کولو خبره وکړه، خو د دې ټولو خبرو وروسته انصاری سبا ورځ یعنی تېره ورځ بیا د جمعې په خطبه کې خلک د حکومت په ضد بغاوت او پاسون ته راوبلل. ملا انصاری تر دې وړاندې په هرات ولایت کې ځان ته اداره جوړه کړې وه، د امر بالمعروف او نهی عن المنکر په نامه اداره جوړه کړې وه چې ادا یې کوله. له دې لارې غواړي په هرات ولایت کې په خلکو باندې شریعت تطبیق کړي. انصاری همداراز ویلي وو چې نن یې په هرات کې پیل وکړ، ورو ورو به یې په ټول افغانستان کې پیل کړي. د افغانستان حکومت تر اوسه پورې د ملا انصاری په وړاندې هیڅ ډول اقدام نه دی کړی. شنونکي وایي چې انصاری ته په کار وه چې د حکومت څخه ګیله وکړي، نیوکه وکړه او اصلاحات وغواړي. په دې لاره کې د خپلو ټولو اسلامي، انساني او مدني قوانینو څخه ګټه واخلي، خو دا نه ورته په کار چې د بغاوت لاره وټاکي.